లైట్స్ కెమెరా రోలింగ్ యాక్షన్. అలాగా వరువా هلکا دا سړی چې دی دی مخلصه دی او داسې چل به وکړو چې دا اوس به دله ورکړو. بل دا خبره ده چې د ده د دې خپلې خاورې سره مینه ده. صحیح ده که نه مونږ ور به کوه ده الکه دا سړی خ دی دله به اوټ ورکړو. صحیح خبره ده الکه. مطلب خدمت قوم زلمی نه لرو ده دل ولی نما حرام غونی زمانه بغیر بل ای چار اوټ ورنه کی تور دې مګره ما به وشتي وشتي درزولی به می درزولی په خبره پی گئی زما اوټه زما تا مو زرو تور واده کړلا قبل چار اوټ کو خیر نشته لر دویم سیدا مونږ دې ودي قوم نه بل مونږ مینه زویل تو کړلی لګه بلټه وینم دا خو سبا به زه مینه شی نه پیشې یم نو دا به مونږ چلته که نه نو ما به هوري فن کړی په دا قوم خدمتګار ټیم تابعدار یم جی موږ قومي خدمتګاران یو یو بیر بیا و ها راو جای کنا اگر راو جای کنا سره سوک مسلمانانو سر رضا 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 تیشا تیشا جی من قوم خدمت گارانی و قوم خدمت کو هر ٹائم قوم ته تابعدار جی کته راسه کای ولی جی دا خو جماعت تے جماعت تے غرق شی ولی دمونی سے بوٹ نہیں.
motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.